حضرت عمر رضی الله عنه ته چې هغې به کومه ګوله خوړله نو هغې به ډېره سخته وه، هغې به یې خوړلی نه سوه. د هغې زندګي دا وه چې ما درته وې چې دومره خزانو باوجود چې مدینه منوره کې څومره آبادي وه، د دې دومره آبادۍ او خزانو باوجود هغې به په میاشته کې یو ځل د غوښې څکه کوله. د هغې په لباس کې تر مرګه پورې 14 سپینې به لګېدلې وې. د هغې پر مخ باندې به همیشه د دې اوښکو سلارې جوړې وې او د هغې شپه به ټوله د رعیت په تلاشو په خدمت کې تېرېدله. د شپې به د مدینې په کوڅو کې ټوله شپه ګرځېدې. یو ځل خپل بچی حضرت عبدالله ابن عمر هغې چې د پلار ته وکتل دا رنګ یې تک ژړ دی او په دې بدن کې ډېره کمزوري ده او ډېر نقاحت دی او ډېر ضعف دی او په دې باندې پوه سو چې زما پلار په ډېره زمانه باندې سم خوراک نه دی کړی. باره ورته پلاره زما میلمه یې، زما سره به نفقه. د ډېرو زاریو څه وروسته پلار په دې باندې راضي کوي چې د عبدالله ابن عمر د خپل بچي په کور کې به میلمستیا وکړي. چې کله رالی کور ته د بچي کور ته د ډوډۍ پر وخت رالی، بچي چې کومه نفقه برابره کړې ده نو حضرت عمر رضی الله عنه چې دې نفقې له ګوله وروړله، خولې له یې وروړه، برته یې کښېښه، ورته یې بچي زه دا نسم خوړلی. هغه ورته یې ولې نسې خوړلی؟ ورته یې بچی په دې کې اسراف دی، په دې کې دې 2 ساله نه جمع کړي دي او ما پیغمبر علیه الصلاة والسلام په ټوله زندګي کې نه ولیدی چې هغې په یوه کاسه او په یو پلیټ کې 2 ساله نه خوړل. ورته یې بچی که زه د دنیا په دې لغویاتو باندې ځان اخته کړم، د دنیا په دې عبثیاتو په دې خوراکو باندې ځان اخته کړم، هسې نه چې زما آخرت ته بیا ډېر نقصان ونه رسي. هغه ورته ویې پلاره 2 سالونه نه دي، 1 سالن دی غوښه مې پخ کړې ده. ورته ویې بچی غوښه ده په غوړۍ کې دې پخ کړې ده، غوړي جلا سالن دي، غوښه جلا سالن ده او ما پیغمبر علیه السلام په یو حال کې د 2 سالونو خوړونکی نه دی لیدلی. هغه ورته پلاره اسراف مې نه دی کړی، ما ته نن غوښه ارزانه میلاو سوې ده، په نیم درایي مې غوښه پیدا کړې ده، په نیمې غوړي ورسره اچولي دي، نو پلاره په دې کې ما ډېر اسراف او لغویات نه دي کړي. ورته یې بچی زه او پیغمبر او ابوبکر دا د یوې لارې مسافر وو. پیغمبر ډېره سپکه زندګي په دنیا کې تېره کړه، د دنیا په دې عبثیاتو یې ځان اخته کاوه، هغې خپل منزل ته ورسېدی. ابوبکر ډېره سپکه زندګي تېره کړه، هغې د دنیا په لغویاتو ځان اخته کاوه، هغې هم خپل منزل ته ځان ورسوی. ورته یې بچی که زه په دې خوراکو کې راسم، په دې حالاتو کې راسم، هسې نه چې زما په دې سفر کې خلل را نسي او زه د خپلو ملګرو ته ځان نه ورسوم، نو بچی په دې بیره او د دې خطرې په خاطر زه د دې خوراک نسم کولی، دغسې برته د دې بچي د کور څه وباسئ. د هغې داسې زندګي، هغې د خپل زندګۍ لمحات د خپل آخرت دپاره په دې شکل باندې استعمال